السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بھائی دا وقت پا درنگ کی اما کم آبادیاں چې تکیږي بے انتہا غټ درنگ دے او جسے چکر دے در کوما دا غبر زگی پوری دا درنگ ډیر وخت نه یارنګ چې واړه واړه ونو دا خلک پلی گیا دے دا کانی تی وڑی او اما سره شپی اللہ عثمان ورسره ناستی نختر واحد پدې غر کې دی نور دی هغه شاته دی خو زیات تر چې ګیر چاپېر ته دا څومره غرونه دی نو لاچی پکې ولاړ دی او پدې کې وایي ډېره مزه کوي دا غزګینې ته ویو ښه مخکاري سپا دا چې دی نو عثمان پکې بهي تر تازه فروټ یې پکې کېښو دی نو ماشاء الله بره زما هغه سایډ ته سپا رڼې اوبه رابهیږي کمی چې باراني اوبه دي خو دلته یو چینم نه د هغې نه هم د اوبه راوځي نو ډیرې صفا اوبه دي او دغه د جارګو کمغر چې دی ډېر ښکلی مزدار او ماشومان ورته لاړه وایي جارګو یې راوړمه دا ګوره جارګو بوټی دی خو دلته لږ واړه دي واحد که نه ټول دا ګوره ګیر چاپېره دا دام غر دی خو په دې کې نختر ولاړ دي دا به تاسو ته په نظر راځي دا کم ګرین چې زیات ښکاري دا نختر دی او دغه غر کې چې دی نو جارګۍ پکې کېږي واحد په دغه غر کې په دغه لږ ځای کې سب د جارګو دا بوټي راخېږي دا به تاسو وینئ په نظر ډېر تېری لاس خوږی او ماشومان تللي وایي جارګو دغه دې ته راوړمه یو ګېډه مضبوطه وایي جارو به دې جوړه کړي کور ته به ویسي او دا ګورئ لینډ سلایډنګ شوی دی ډېر غټ غټ کاڼي را پرېوتې دي او ډېر بې انتها زه به ووایم چې یاره د یو حال چې څومره وي نو د هغې نه غټ دي لکه 30 فوټ نه سیوا غټ غټ کاڼي راګیل شوي دي او عثمانه د دې ځای باسې څومره وخت کېږي چې په دې درنګ باندې کار شروع شوی دی د دې ځای نه را کاڼي وړلې کېږي بادوله دا خو د ډېر وخت نه دی ها یا ډېرو کلونو نه ډېر سیوا شو مخکې دونه نه درنګ د دې ځای د دې ځای نه سټارټ شوی که نه دا غرو لکه دا داسې وخوړو دا درنګ هغه سایډ ته تاسو وګورئ بھائی دا درنګ هغه سایډ ته خو دا کاڼې چې کمره ګیل شوي دي او دا لینډ سلایډنګ شوی دی نو دا ځای به زه ویم چې ډېر خطرناک دی باران وشي دلته نو په دې ځای کې بیا ډېر زیات کاڼې ډېر راسته او ډېر دغه پراتی نازک د دې وجې نه چې دی دا کاڼې بیا راښویږي او بیا چې پنور ولګي نو ډارې ښکته راځي دا ګورئ یو خوړ سایډ ته دا ټول کاڼې راګیل شوي دي دا کاڼې دلته راښویږي دا وګورئ لاندې زه ودرېدم مکمل چې دی زما د باډۍ نه ډېر اوچت دی او زه ورسره ډېر وړوکی ښکارم تاسې که هغه کاڼې ته وګورئ نو د دې نه زیات غټ کاڼې هغه یو دی بیا که دې خوا راشي عثمانه دې خوا که دا وینې دا د دغه نه زیات غټ کاڼې دي او د دې سایډ نه ورته وګورئ بیا د دې شاته سایډ نه بیا ډېر زیات غټ دی او دا د لینډ سلایډنګ یو خطرناک ځای دی غورځېدلی دی ښکته ځای ته دا وګورئ بې انتها غټ غټ کاڼې دي او که څوک ورته راتګ کوئ بھائی خطرناک ځای دی شنګل په پروت دی کاڼې په دې غر کې په دې یخ کې دی دا وګورئ تبۍ تیستې دي غټې غټې تبۍ دي دا بیا وړي او بنیادونو لا ډی پی سیانو لا قسمه قسم دیوالونو باندې هم لګي قسمه قسم زګونو کې دا یوز کېږي استعمالی پکې نو ښکلی کاڼې هم دی او مضبوط کاڼې دی ولې چې د ډېرې عرصۍ نه دا چلیږي دا ایکسپورټ کېږي مو بهر ملکونو ته هم ځي زیات تر دوبۍ سایډونو ته سعودي سایډونو ته دا ګورئ ښه دا ټول مضبوط کم کاڼې چې دا بره چې دی دغه په ټول لا عام دا واړه واړه کاڼې غرون نه کاڼې چې دی نو د یخ نه روباسي د بره نه روباسي دو کوشش کوي چې زیات تر جوړې ته لاړ شي په جوړې کې پوخ کاڼې هم پروت وي او بله سایز یې غټي په سر باندې که کاڼې پوخې خو د هغې سایز هم دونه غټ نه وي وړوکي او مضبوط هم دونه نه وي نو دا ګورئ ډېر یال لا خیر دا ګورئ ډېر غټ غټ کاڼې پراته دي عثمان وسه ولاړ دي تاسو ته به اندازه کېږي دا ګورئ په دې کې مختلف ټیکنالوژي یوز کېږي دا اوس شاولي دلته نور ګاډي هم راځي چې کله کار کېږي نن د جمعې ورځ ده نو چوټي ده او په دې ټول غر کې چې دی جاروګۍ چې ته ما یادې کړې نو په دې غر کې ولاړې دا وګورئ په دې غر کې بې انتها دې نه خلک راځي بس الله پاک ولې یو ذریعه جوړه کړې ده او بیا خرڅۍ نو دې نه دا جاروګۍ ټول یوری وي تر ډېر غټې غټې پکې ولاړې دي په کیمرې کې لږې وړې راځي
او بیا واړه چې څنګه وختي مالای او راغلی هم په هغې کې مو وړو وی یره جاروګی وړو مونږ وی دا بیا خرڅو نو په 30 روپۍ 20 روپۍ دی به کې الله پاک له دولې یو ذریعه برابر کړي ده نه ده که نه ها دغلته چینه ده زما خیال بله هغې له ورځو په ایلینډ سایډ ورته ورشو که به دغې ها دا ګورئ شاول دا دلته یوز کېږي په دې غر کې او دا کاڼې ټول په دې باندې وباسي په دې ورته صفایي کوي نورې مشینرۍ ورسره دي دې ته څه وایي عثمانه دې ته ټک ټک ووایي دا هغه دی دا یارنګ خو ته په خپلې پښتو کې ټک ټک ووایو غرونو کې دا مزیې صفا او کلیر اوبه په دې سایډ نه هم اوبه راروانې دي دغه سایډ نه هم دي دغه سایډ نه هم دي ټولې راغلي بیا ښکته تقسیم شوي دي بالکل گری کلر کې دی دا غر یو سره گرین غر دی صفا کلیر پته لګي او ټول لسی او فنا غونت ښکاری دا سړت ته وسنګ او خېجو هغه لار وته دوه او توران نه لار وته تا تا پکان په سېډو دای لار راځي خو دا پانی ولالی نیچا سانگی مانگی خی پا لرگو بانی سوری دا پارازی جوڑ کرده و دیزگی نا او چت تی دازی گیر چا پیر تی دا گوند ایڈی اخکاری سمر چی دا کرنی دا کان دی و دا کرنی کار پا کی گی اگو ره دا منا سی وڑا گوندی که سوری جوڑ کرده پاس پی سانگی خی دیو وړو کې غونتی دا غي جوړ کړې ا کولر کې وبښت ته وګوره نشته پکې یاره سلوټ پکار دی دې زګی دې مزدورانو تم چې دا دومره غړ غړ کانی دا لوټ کول غاړي تا بیا ا را کو زوالو یاره چې ما تیم کې کنه سلوټ دا کې نو می زمو دوه مزدورانې په یوازې نشو چتولې دا و بې نن نه ویلګ ادا ګوره سمره برزو نو دا درنگ نختمیږي ځکه چې دا هغه سره پورې دی بل ویلاګ راټولو انشاءالله بل ویلاګ کې به د خیره ملاقات کوو مال راکړه اجازت